السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جي واي واي جی بالکل د دستور ٹی وی لخوا تاسو سره په لائن باندې یم. د مفتی شهاب الدین پوپلزی صاحب باره کې دغه یو افوا خور شوی و چې خدای مکه هغوی وفات شوي دي. الله دې هغوی ته ډېر ژوند نصیب کړي، چونکې هغوی بیا ویډیو هم کا چې الحمدلله زه یم ښه یم او بالکل روغ جوړ یم. دغه حوالی سره څه وایې او څه غواړي دا خلک چې داسې قسمه افواګانې خوري؟ او هغه حیات کې ماشاءالله دی او الله تعالی دې هغه خدمت کې برکت ورکړي. او له موږ تاسو ته خدمت وکړي او تاسو ته دې خدمت وکړي. هغه شي چې موږ ټول خلک او تاسو دې او تاسو ته چې چا چا په ورکړي او دې اوریدو سره چې تاسو دې پرسته او الله دې مفتی سردار علی حقانی صاحب، جزاک اللہ جی. السلام علیکم جی. بالکل جی، دې وخت کې موږ سره مفتی سردار علی حقانی صاحب پلاین باندې تاسو لاغوي خبرې وره دي. الحمدلله مفتی شهاب الدین پوپلزی صاحب بالکل روغ جوړ دی او سلامت دی، الله دې ژوندۍ لري تل، الله پاک ته ټول علماء حفاظت وکي. مفتی سردار علی حقانی صاحب تفصیلی خبرې وکړي چې هغه سره بالکل باخیر دوی رابطه شوي دا او هغه خپل هم یو ویډیو کړی دا چې دا اسې افواوا. الله پاک ته د ټول علماء سره د ټول مسلمانانو حفاظت وکي. د نور خ معلومات او د اسلامي ویډیوګانو لپاره زموږ ملګرتیا ترلاسه کړئ. والسلام.